په دې کې اولنی سوال دا یورور کړی دی چې په حرام مال باندې حج کول څنګه دي؟ جواب د دې مسئلې هغه د یاد ساتي چې حج یو لوی عبادت دی، بلکې د اسلام په ارکانو کې یو رکن دی، او دا داسې عبادت دی. بعض عبادت هغه چې هغه صرف مالی، صرف مال پکې لګي، په بعضو کې صرف بدن لګي، په بعضو کې مال او بدن دواړه لګي. او په دې عبادت کې مال او بدن دواړه لګي په حج کې، نو بدن به هم ستړی کې او مال به هم لګي. او الله رب العزت نه قبلوي مگر هغه مال چې هغه پاک او حلال وي، حرام الله نه قبلوي. ومشهور حدیث ته ان الله طیب لا يقبل الا طیبه، الله پاک دی نه قبلوي مگر پاک مال او پاک عبادت، پاک وینا، پاک کار. نو کله چې یو سړی حج وکړي او د ده په حج کې حرام ومومي، حرام مال پکې، حج کې به ډېرو ځینو کې مال لګي، نو دی په دې کار ګناهګار دی، دا چې حرام استعمالوي. او حج صحیح دی، حج صحیح دی څه مطلب دی؟ دې کې دوه خبرې دي. یو حج صحیح دی یعنی دا حج د ده نه اوشو فریضه ساقطه شوه، یعنی د ده په ذمه باندې یو حج په ژوند کې لازم دی چې سړي طاقت، هغه فریضه ترې ساقطه شوه. هر چې ثواب دی نو هغه د ته داسې نه ملاویږي کوم چې حدیثونو کې ذکر دی. لکه حدیث کې راځي چې څوک حج وکړي نو د دې جزا د جنت ته ننوته، الحج المبرور. یو حدیث کې راځي چې انسان د حج نه داسې راواپس شي لکه څنګه چې دی په اوله ورځ د مور د خېټې نه راوتي، ګناهونه صفا، دا اجر د ده پوره نه ملاویږي. دا خو واضح ده، ځکه چې حج مبرور هغه حج ته وایي چې هغه خالص د الله دپاره، او دویم هغه په طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم، او دغه شان په هغه کې پاک مال لګېدلی. یو سړی حج وکړي په حرامو باندې، حرام مال پکې لګي، یو سړی پکې پاک او حلال مال لګېږي، دواړو ته د یو شان اجر ملاوي. دا خو ماشوم دا خبره نه مني، هغه صرف دا وشو چې د ده نه فریضه هغه ساقطه شو، بس نور ده ته ثواب داسې نه ملاویږي لکه څنګه چې ثواب هغه چا ته ملاویږي چې هغه صحیح حج وکړي په حلال مال باندې. هر چې یو حدیث خلک ذکر کوي، بعض مولیان هم ذکر کوي، وایي بھائی کې دا دي چې څوک چې په حرام باندې حج وکړي په حرام مال باندې، او دی الله ته وایي چې لبیک اللهم لبیک، نو الله ورته وایي چې لا لبیک ولا سعدیک وحجک مردود علیک، یعنی ستا د تلبیه قبوله ده، ستا د حج مردود دی، واپس کیږي په تا باندې. نو دغه حدیث نه دی ثابت، په صحیح سند سره داسې حدیث نه دی ثابت چې بھائی کیدای چې ده حج بالکل نه قبلیږي. حج قبول شو معنی ده چې فریضه ترې ساقطه شو، خو ثواب هغه داسې نه دی لکه څنګه چې یو مؤمن ته د صحیح حج چې په پاک مال باندې کړی هغه ثواب چې ملاوي.